السلام علیکم. د جبن چکر ګرانو کتونکو، جبن څه دی، چرته دی، څنګه دی، څومره ښایسته دی؟ شاعران د جبن په هکله څه وایي؟ د جبن هوا او سیلې څنګه ستایي؟ نو ګرانو کتونکو، جبن د ملکنډ ضلعې یو تاریخي مقام دی. د چکر دپاره پکې ډیر زیات یخ ګودر او ابشار دي. د وطن د ګوټ ګوټ نه ورته خلک د یخاو دپاره راځي. هر هغه څوک چا چې په سور اوړي کې یخ ژمی نه وي لیدلی، نو را دې شي جبن کې به یې قسم په ځای شي. د جبن په هکله د یو څو خبرو ناګاهو د دغه علاقې د استوګن ښاغلي فضل سبحان عابد یو څو ډیر ښایسته شعرونه واورئ. ښاغلی فضل سبحان عابد وایي چې دا له ابشاره پشم راغی که شبنم وریږي، دا له ابشاره پشم راغی که شبنم وریږي، که جبنۍ سیلې ته یار زلفې لمدې ونیوې. او یو بل شعر کې وایي د خوړ په غاړه ناست د جبنۍ سیلۍ په شخ کې، چې ما به یادوي که نه یاران په مازدیګر کې. او دغسې یو بل شعر چې بیا به یې سالو د مخه تللی و دیدن به و، کله چې به هم پې جبنۍ سیلۍ راوالوته. د فضل سبحان عابد صاحب یو څو نور شعرونه، خو د هغې نه مخکې دا خبره چې د جبن د سیمې ځینې کلي دا دي: کمنګره، توره پاڼه، سپیرو ګټو، پاټک او د طبیلې پل. ګاډپري ګنج هم دلته دی. د طبیلې پل سره خوا کې مندر دی چې هندوان یې ښه فعال ساتي، خپل عبادت او نور رسمونه پکې جاري ساتي. جبن کې نیر د پاسه سورې غونډۍ ده چې د پاسه پې یوه تاریخي لاره ده. دا لاره د سکندر اعظم د وخت ده او خوشحال خان خټک هم په دې لاره تیر شوی و. دغه ډیره ګرانه لاره ده، نو ځکه خو خوشحال خان خټک دا ډیر مشهور شعر په دغه لار د تیریدلو په وخت ویلی و چې په دا لار د شهسوارو ختل ګران دي، په دا لار د شهسوارو ختل ګران دي، ګوډه څو به باندې خیجې ملکنډ دی. جبن 3 بجلیګرونو ته اوبه ورکوي چې په مجموعي لحاظ دا وخت 121 میګاواټ بجلی وطن ته ورکوي. جبن د وطن د سیلګرو د زړه سر دی. ښاغلي فضل سبحان عابد یو بل ځای کې د جبن سیلې داسې ستایلې ده: د جام د کړنګ سره چې ستا د بنګړو شړنګ نه وي، د مینوشې هډو څه خوند نه وي، څه رنګ نه وي، جامونه کله کوي خوند د پېښور په دوب کې، چې د خوړ غاړه د جبن د سیلې شنګ نه وي. او دغسې نورو شاعرانو هم ډیر په مینه باندې ستایلی دي. جبن ډیر د سیل ځای دی، ډیر مزیدار ځای دی، ډیر ښایسته ځای دی، ډیر یخ ځای دی. په را روان اوړي کې ورته خامخا چکر ولګوئ. مننه.